أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سورة الأنبياء 106 نمبر آیات ہے. په دې 106 نمبر آیات کې ترغیب دی قرآن طرف ته او دغه شان د کې بشارت دی د هغه خلکو د پاره چې د اسلام او توحید عقیده لري. الله تعالی وایي ان فی هذا یقینا بدی قرآن کې لبلاغا خامخا رسیدل مقصد ته لقوم دس قوم د پاره عابدین چې د الله تعالی بندگی کوي. سوچ د الله تعالی بندگی کوي او د منی د خلق به د قرآن د تعلیماتو په وجه باندې خپل مقصد ته رسیدي شي. او چې کوم خلک د الله تعالی بندگی نه کوي نو بیا خو هغې دپاره دا فایده نه ورکوي. وما ارسلناک الا رحمة للعالمین، او موږ نه یې لېږلی ته ای پیغمبره د بل مقصد دپاره الا رحمة للعالمین، مګر ته رحمت یې دپاره د مخلوقاتو. عالمین دا د عالم جمع د مخلوق ته ویل کېږي. په دې کې انسانان، پیریان او د دنیا د څومره ژوندي ساري مخلوق دي په دغه ټولو باندې اطلاق کېږي. میږي ځان له یو عالم دی، دغه شرمیان ځان له یو عالم دی، مرغۍ ځان له عالم دی، څاروي ځان له. نو د ټولو دپاره نبي علیه السلام مستقل رحمت دی. نو اوس خبره دا ده چې په قرآن باندې په حدیثو باندې خو ځناور عمل کولی نشي، دغه حیوانات پې عمل نه کوي، نشي کولی. څنګه رحمت شو هغوی دپاره؟ د انسانانو دپاره خو رحمت یقیني دی، مسلمانانو دپاره. د هغې جواب چې کوم دی د یو حدیث مبارک نه معلومیږي چې د دنیا باقي پاتې کېدله د دنیا نظام به د هغه وخته پورې چلیږي تر څو پورې خلک د الله تعالی ذکر کوونکي خلک په دنیا باندې موجود دي، د الله تعالی بندګي کوونکي خلک موجود دي. نو داسې ووایه چې د دنیا اصلي روح چې کوم دی د الله تعالی عبادت او د الله تعالی ذکر دی. که دا نمونه خلک په دنیا کې وو نو دنیا نظام به موجود دی، خو که دا خلک ختم شو په هغه ورځ باندې دنیا ورانېږي. اوس دغه ذکر او عبادت په کومه طریقه باندې کېږي؟ د چا نه به زده کې؟ نو دغه ذکر او طریقه دواړه د نبي علیه السلام نه زده کېږي، د نبي علیه السلام په طریقه باندې به کې. نو نبي علیه السلام موجود دا د نور مخلوقاتو دپاره هم رحمت شو، ځکه نبي علیه السلام نه وی نو قیامت پر راغلی، بیا به قیامت وي الله تعالی یادونکی به څوک نه وی پاتې شوی، نو بیا خو به دنیا نه وي قیامت پر راغلی وي. نو په دغه وجه په دغه طریقه باندې نبي علیه السلام د انسانانو د پیریانو نه علاوه نور مخلوقاتو دپاره هم رحمت شو. قلت ورته وایه انما یوحى، یقینا وحی کېږي الی ما ته، انما یقینا الهکم اله واحد، چې خدای ستاسو خدای یو دی. د دې خبرې ما ته وحی کېږي. نبی علیه السلام ته الله تعالی وایي چې د شرک او د توحید چې کوم جنگ روان دی، د اسلام پسندو د موحدینو د کافرانو چې کوم جنگ روان دی، نو هغې باره کې ته خپله فیصله ورته واوروه او داسې ورته ووایه چې ما ته د قرآن په ذریعه باندې داسې وحی شوی ده چې ستاسو خدای یو دی. نو دا فیصله شوه چې مشرکان او موحدینو کې څوک په حقه دي، نو واضح خبردار چې موحدین مسلمانان په حقه دي. بیا د دې خبرې چې ما ته وحی کېږي چې خدای ستاسو یو دی، نو دی خو لفظي معنا شوه. لیکن دې سره سره قرآن دام ذکر کړی دی چې څوک الله تعالی یو نه مني نو څه انجام به وي، هغې ته څه نوم وایي، څه انجام به وي. او څوک چې ومني د دغې حکم عملي کړي د هغې دپاره به څه خوشخبریانې هغه هم قرآن ذکر کړي دي. لیکن دې ذکر کې هغې ذکر ونه شو، مختصره خبره ذکر شو. فهل انتم مسلمون، نو آیا تاسو اسلام راوړونکي یئ؟ یعنې اوس به دا خبره ومنئ چې الله تعالی یو دی، ځکه د خو آسماني وحي ده، په دې کې خو شک شبه شته دی نه. نو آیا تاسو به منئ که اوس به نه منئ؟ فإن تولوا، که دې خلکو مخ واړو، یعنې د دې خبرې نه مخ واړو چې ګنې خدای یو دی او د هغه د بندګۍ لایق یوازې دی، دا خبرې د سره نه منله. فقول، نو ته ورته ووایه آذنتکم، ما خبر کړي یې تاسو علی سواء، په برابرۍ سره، یعنې ما تاسو برابر خبر کړي یې چې الله تعالی او د عبادت لایق چې کوم دی نو څوک دی، څو دي، او د هغې چې څوک یې ونه مني څه حکم یې دی، چې څوک یې ومني څه حکم یې دی. د ټولو خبرو باندې ما برابر تاسو خبر کړي یې. مطلب یې دا شو چې اوس د دې نه اخوا قصور ستاسو خپل دی، زم ذموار نه یم، دی مطلب شو. او ستاسو هېڅ اوس در په دې لاره کې اوس منلی کېږي نه. وإن أدري، او زه نه پوهېږم
اقریب ام بعید چې آیا نږدې ده وعده د عذاب او که لرې ده. دې ځای کې یو سوال له کافرانو دا و چې ټیک د نبي علیه السلام د الله تعالی د وحدانیت او د الله تعالی د یوازې بندګۍ کولو حکم خو او دای هم ویل چې څوک د الله تعالی بندګي نه کوي مشرک یې غرض عذاب او سزا مستحق دی، الله تعالی ور سزا ورکوي. نو کافرانو سوال دا و چې مونږ خو څوک ونه لیده چې جهنم ته ور واچوه مونږ ولیدو، بلکې دنیا کې خو دنیا خلک مري د الله تعالی د وجود نه منکرین هم پکې شته، مشرکان هم شته، نور کافران دي، او مونږ خپل سترګو څوک ونه لیده جهنم ته لاړو یا خپل سترګو هم داسې لوی عذاب ونه لیده چې پرې راغی. نو اوس چې د عذاب په لحاظ رانغی نو کافرانو ویل داسې معلومیږي چې دا نبی علیه السلام چې کومه دعوه کړله په ظاهري لحاظ باندې موږ ته صحیح معلومه نه شو. نو دې ذکر کې د هغې جواب ذکر کېږي چې وان ادري قریب ام بعید، خبر هم دغه ده چې الله تعالی یو د عبادت مستحق دی، او چې کوم خلک یې نه ماني هغه عذاب مستحق دی، عذاب ورته میلاویږي. البته په دې خبره باندې نه پوهېږم چې د عذاب به اوس راځي که سبا به راځي کله به راځي څومره وخت باري دا پته خو راته نشته دی، دا علم زما سره نشته، خو عذاب به یقیني راځي دا خبره معلومه ده. نو اقریب ام بعید چې نږدې دی او که لرې دی، ما هغه څه توعدون چې تاسو سره وعده شوې ده، تاسو د کوم عذاب وعده شوې ده چې د الله تعالی عبادت او بندګي نه منله او د الله تعالی یووالی هم نه مانو، تاسو باندې به عذاب راځي. نو دغه عذاب باره کې ماته صحیح پته نشته چې څومره وخت بعد به راځي، دا یقیني علم ما سره شته نه، لیکن عذاب به راځي الله تعالی ته معلوم دی. ځکه انه یعلم الجهر من القول، یقینا د الله تعالی پوهیږي په ښکاره وینا باندې، ویعلم د الله پوهیږي ما په هغه خبرو تکتمون تاسې پټ ساتئ په زړه کې، چې کومې خبرې په زړه کې راولاړې شي الله دې خبري کوي، تاسو په ښکاره باندې کوئ د هغې نه هم الله تعالی خبري. نو د دې طریقه باندې تاسو د عملونو نه هم خبر دی، تاسو د دې خبرې نه هم خبر دی چې تاسو سزا مستحقې سزا به ته میلاویږي. نو دا خبرې یقیني دي، البته پوره تاریخ دایرت نه دی معلوم. وإن أدري أو زنب پوهیږم لعله فتنة لكم چې کېدی شي دا امتحان یې ستاسو دپاره، د عذاب وروسته کېدل چې فلحال رانغې دغه ستاسو دپاره امتحان یي. تاسو ګورئ چې کوي چې یاره دومره مهلت او دومره سهولیات او وسایل کې دننه تاسو الله منئ کو د الله تعالی دشمنان جوړېږئ. ومتاع او دا فایده الی حین تر یو وخته پورې. نو دغه مطلب دا چې د عذاب وروسته کېدل د یو حکمت په بنیاد باندې، او حکمت پکې دغه چې تاسو دپاره یو امتحان شي. قال نو ویل دی پیغمبر رب احکم ای رب فیصله وکړي بالحق په حق سره، یعنی نبی علیه السلام د الله تعالی په حکم سره وویل چې ای رب فیصله وکړي زموږ په منځ کې په حق سره، زموږ د کافرانو د مشرکانو چې کوم جنګ روان دی ته فیصله وکړي. فیصله دوه قسمونه، یو قولي فیصله چې دا حق دی او دا باطل دی، او بل عملی فیصله چې حق سره مرسته وشي او باطل ته سزا میلاو شي، دا عملی فیصله ده. نو حق فیصله خو الله تعالی کړي د قرآن کې ښکاره موجود ده، لیکن د دې خبرې مطلب دا ده چې فیصله وکړي په حق سره، یعنی عملی فیصله راولي کافرانو له شکست ورکړي، ذلیله کړي او مسلمانانو له فتح ورکړي چې عملا ثابت شي مسلمانان په حق باندې دي. وربنا الرحمن المستعان، رب زمن رحمان ذات دی المستعان چې د هغه امداد غوښتل کېږي، علامه تصفون په هغه خبرو کې چې تاسو بیانوي. کافرانو ته خطاب دی چې کافرانو تاسو کومې خبرې کوئ د هغې په مقابل کې موږ د خپل رب نه امداد غواړو او زموږ امداد به کوي. کافرانو کومې خبرې بیانولې، هغوی به دا بیانول چې زموږ افرادي قوت سیوا دی، زموږ تجربې ډېرې دي، د وخت لوی لوی حکومتونه موږ سنبال کړي دي د ډېرې زمانې نه، دغه شان کې د مسلمانانو کمزورۍ موږ ته معلومې دي، د هغې غربت موږ ته معلوم دی، او دغه شان د حکومت او د سیاست چې کوم رازونه دي هغې باندې موږ خبر یو. دغه ټول چې موږ استعمال کړو مسلمانان به لازم شکست پورې ختمېږي به، دا د کافرانو بیانونو د هغوی خبرې وي. نو نبی علیه السلام وایي چې وربنا الرحمن المستعان، زموږ رب رحمان ذات ده چې امداد ترې غوښتی کېږي، علامه تصفون په هغه خبرو کې چې تاسو یې بیانوئ. تاسو خو بیا وایئ خو زموږ رب به زموږ سره مرسته کوي، موږ یې غواړو او موږ به تاسو باندې بیا هم غالب کېږو، د دې باوجود به غالب